اغزی کی یو نوجوان ولاړ لے یو نوجوان خبره کئی دے دے یو یونیورسٹی سر تعلق ساتھی دے وئی زچ کم یونیورسٹی کی اومم ول د دی یونیورسٹی یو لیکچرر یو پروفیسر د دی مور مسلمان اشوا د سد وجن مسلمان اشوا ول زیر او گختما ما تے وی چتراش بچیا اگر مازی گری چت پ کمی طریقے سر تک کے تلل کے اغلق بیا وکا ویل ما پاگ طریقے سر تگ وکو مزل میں وکو ویل ما تے وچ رات ولی دسی تک کے دیر خستخ کاری بچی دی کی ویل ما ور تو ویلا چہ نبی علیہ الصلات والسلام عادات مبارکہ محفوظ دی شمائل ترمذی یا نور کتابونو کے علماء را جمع کری دی ما ورته وی نبی علیہ الصلات والسلام ب پدی طریقے سر قدمونه غستا نبی علیہ الصلات والسلام ب پدی طریقے سر گرزیدل کول ویل ز صرف اغا د نبی علیہ الصلات والسلام دغه عادت مبارک چ څنګه رګرزیده او زداغي یو نقل کومه زداغي یو ترس کومه زداغي پشان باندې د مازیګری یو مشق او ترس کوم چې زما عادت جوړ شي ویل اغه لیکچرر داغي مور مسلمانه شو کلی به ویلا دوی زمونږ د نبی عادت هم محفوظ دي د نبی علیہ الصلات والسلام عبادت هم محفوظ دي شریعت مکمل طریقې سره تدوین شوه دی دے وی چلو دری خبرو باندی زمونگ اتفاق را گئے دین تپوس کئی ستاسو نبی او کتاب لکھلے دے داغرا شریعت پدی کے محفوظ دے دے اور توی نانا نبی علیہ الصلات والسلام خو امیو اگر لکھل وستلو باندی نپوی دو دے اور توی خا اگر ندے لکھلے داغا پا شاگردانو کی کم یو شاگر کم یو صحابی کتاب لکھلے دے چی داغا شریعت تدوینے کلی دے ور توی نانا دے نبی علیہ الصلات والسلام صحابو کی ہم چا لکھل ندے کلی زکر چی دے نبی علیہ الصلات والسلام دے صحابو پورا جون جہاد کی تیر شوے دے دے نبی علیہ الصلات والسلام دے صحابو پورا جون تبلیغ کی تیر شوے دے نن تاسو گوری زمون پی خور کم صحابہ دے پندی نن تاسو گوری چین تلار شی دے دنیا کم گم گوڑ تلار شی ال تا صحابہ دے پندی دے ور توی خواہ د نبی علیہ الصلات والسلام شاگردانو امدا کار نه وکړي د نبی علیہ السلام د شاگردانو په شاگردانو کې چا دا کار کړی دی دیورله جواب ورکړي د صحابو یو لوی شاگرد حضرت امام اعظم ابو حنیفه رحم الله ته الله دا سعادت نصیب کړی دی چې امام ابو حنیفه رحم الله د نبی علیہ السلام دین لیکلی دی امام ابو حنیفه رحم الله د نبی علیہ الصلات والسلام د دین تدوین کړی دی نن د امام ابو حنیفه رحم الله فقه ورته ویل کیږي د امام ابو حنیفه رحم الله اصول فقه ورته ویل کیږي امام صاحب رحم الله د نبی علیہ الصلات والسلام شریعت تدوین کړی دی غیر محفوظ کړی دی د قیامت پورې راتلونکي مسلمانان به انشاءالله غیر باندې عمل کوي او دا مورخ لکی وی دی وقت کی یو یہودی پاسی رو پا چگو چگو یو جڑل ویل کاش چی یو امام ابو حنیفہ رحم اللہ اللہ دا موسیٰ علیہ الصلات والسلام پا امت کی ہم پیدا کرے وی نن با مونگ نا مسلمانان مخی تا اغسر کزی نوے ناس نن با مونگ لا جواب نوے ناس نن با زمونگ سرون پر تشوی وی دیکی عیسائیانو یو قسم پا چگو چگو و جڑل صدر مجلس ورل جواب ورکی دا جڑا ضرورت نشتی زکا مخکینی دینونا مخکینی شریعتونا دا خاص محدود علاقے محدود زمانے دا پارو اللہ رب العزت تدا منظور نو چی مخکی و چلی گی اللہ رب العزت تدا منظور وا اگر داد پہ صلح کلی وا چی نبی علیہ الصلات والسلام دین دا خاص علاقے دا پارا ندے دا خاص زمانے دا پارا ندے دا پورا انسانیت دا پارا دے دا قیامت پوری دے دا امام ابو حنیفہ رحم اللہ ضرورت دا نبی علیہ الصلات والسلام پا امت کیو اللہ غی کی پیدا کلے دے صدر مجلس سے پاسے دو ویل چلو نندایات ساتھی کم کس چی امام ابو حنیفہ رحم اللہ پر ذات پر بارے کی بکواس کئی دا امام شافعی رحم اللہ دا ذات پر حوالے سر گستاخی کئی دا امام احمد بن حنبل رحم اللہ یا دا بل امام پر بارے کی دیکھ غلط جب خوزئی دیکھ غلط قلم خوزئی تاسو پا دی پوہشی دارا امام ابو حنیفہ رحم اللہ دا ذات جنگ ندے دادا امام ابو شافعی رحم اللہ دا ذات جنگ ندے دارا امام احمد بن حنبل رحم اللہ او امام مالک رحم اللہ دا ذات جنگ ندے واللہ العظیم دادا دین اسلام اغا جنگ دے چی یو سڑے برائی راس پا دین او شریعت
شریعت باندی عمل کئی، یو سڑے برائی راس پا دین و شریعت باندی گزارا و حملہ کئی، یو سڑے برائی راس پا دین و شریعت باندی حملہ نشی کولے، دے پا اغا کڑو باندی گزار کئی، چا پا ذریعے سر چی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام شریعت منگترا رسے دلے دے، چا پا ذریعے سر چی اللہ رب العزت دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی شریعت حفاظت کرے دے، دا یاد وساتے کہ یو سڑے دا قادیانی پا شکل کی پا اسلام گزار کئی دام دا دین دشمن دے، کہ یو سڑے دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ پا ذات باندی گزار کئی، دے خپل ځان دا قرآن و سنت پا نم باندی قوم تا متعارف کئی، پا دے خبر پوہشا دار امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا ذات دشمن ندے، واللہ العظیم دار دین و شریعت دشمن دے. برحال محترم وارز میں کہو دے وی زما سلورم خبر دالا، دنیا کی کمونگ پا یو نبی باندی ایمان راوڑو، یو نبی امن